नो عزیزانو عرض میں داو چې انسان کامل الشی چاغزان خاوري سو پوری چې د انسان د اندرون نه مای نه وته ترغه پوری هغه انسان کې دی نشي په دنیا کې مای ډېر خراب شي بیا کتا سو خیالو کئی قیامت کے با ارا گناہ چه خدا پاکو غاڑی نو معاف بے کی سڑے با جنت تواسطے لیکن واحد گناہ دا غرور دا او دا تکبر دا چې ترسو پورې په خدای پاک سړی جهنم تنی بوتله نو د غرور ګناه بنه معاف غرور دا خاصه ده د پروردگار عالم انسان بچي او داغه غرور بچي علماء لیکي چې ابراہیم ابن ادهم رحمت اللہ علیہ ډېر لوی بادشاہ د شپې پروت ته پکټ کې او پاس په کوټه د پاسه یو سړی ګرځي نو دا ورته आवाज کو چې څوک وی صاحب زه وخان والای ما اخرى نورک شوه ابراہیم ابن ادهم رحمت اللہ علیہ حیران شو چې دا خو د بادشاہ محل دی دیزه کی اوخ او بیا پاس پکوټه وخان سکی ورته وی چې د خدای بندا دا د بادشاہ محل دی دلته بنی آدم نشی راتله نوح د کمرا ورته وی بادشاہ قبل عالم کدا د بادشاہ محل دی او دلته اوخ نشی راتله نو تپروت په پالنګ کې आवाज کې چې د خدای لټو منو په پالنګ کې چاته خدای هم نشي ملاوي خدای په پالنګونو کې نه ملاوي خدای داسې ملاويږي چې هیڅوک خبر نه او تو ورته په سجده پروت او ورته جاړي هیڅوک خبر نیمه شپه خپل کور خزا بال بچ دم خبر نه او تو ورته په سجده پروت او جاړي د پاکستان صدر او وزیر اعظم او گورنر او وزیران نه چې په ځان پسې کیمرے ګرځي چې ما تا ګورا جنازے میں کھڑے ہوئے ہیں اور دائیں سے بائیں نظر آ رہے ہیں اور بائیں سے دائیں نظر آ رہے ہیں گورنر صاحب نماز جنازہ پڑھ رہے ہیں اور غیبی نماز جنازہ پڑھ رہے ہیں نندار سڑی دین چه دے آد نفس خواہشات ما په خبرو پوهې گئی دین ستا په ملک خواہشات نفسانی وتوای دین نن هغه نه دی پاتې چې کوم په کتابونو کې دی او یا په قران او یا په حدیث کې ټول پاکستان داوا کوي چې موږ د امام ابو حنیفه په مذهب دوی نه تاسو کا چې غیبی جنازه چې دا د امام ابو حنیفه په مذهب کې چرته لیکل
او بیا دا مولا چې ورته مخ کې ولاړ دی په تڼا کو سټکورې شه دنه تپوسو کا چې کور دی وران شه چې وران دی ته مسلک حنفی ځان ته وایه دا غیبی جنازه کم ځای کې تاو مام پکی ادریگی وزیران پکی ادریگی گورنر صاحب پکی ادریگی صدر صاحب پکی ادریگی غیبانہ نماز جنازہ ادا کیا جا رہا ہے کم سے اس دا تپوس سنکو کی چدا ولی نو دا گناہ دا چا دا دا په ملک د قانون ګناه ده چې ستا ملک د سړیتوب قانون نشته نو ته به تپوس جانه کوي بل حکومت چې دغه د جاهلانو د ناپوهو د حیواناتو په لاس کې دی ای په دې څه پوهي وجه ولا څه وایي وجوئی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د نجاشی بادشاہ غیبی جنازه کړې و او دا مذهب دی د امام شافعی رحمت الله امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د نجاشی بادشاہ غیبی جنازه کوله پیغمبر ته کشف شوو ا جنازه ورته مخامخ کاریدا نو هغه ځکه غیبی جنازه کړه که تاسو ته کشف شوی نو بیا تاسو مکه مسلک حنفی کې غیبی جنازه نشته نن ستا په ملک خواہشات نفسانی دي رنگ ولد دین ورګ عزیزانو عرض داو چې ستا ملک د علم او غیر علم پته نه لګي په ټي وي باندې یو مولا راځي چرته د کالج پروفیسر دی اوس دا ټلویزیون چې سو ګوري ویاله او نن خو زورور ده تفهیم القرآن کې نن زورور درس نن داو هغه ورځ فتوا ورکړې ده چې بیاک وخت چې درې طلاق سو خزه تور کې نو دان کی خلقو کته دا د ګامګه سیټه چې هغه ټول ویل چې او دا ټیکو نو چا چې درې طلاق خزه لور کړیم دی هغه بیا راوستي چې د ټلویزیون استاد چې د فتوا ورکړي ده خیال امره که د پاسه چې د علماو بیان راغی چې بیک وخت درې طلاق د امام ابو حنیفه مذهب ده نو نن بیا اخبار کې بیان ورکړیو چې آو کیږي خوب خلاف سنت ده داستا عمل نو زه چې ورځ تیریږي نو دا عقیده نور متزلزل کیږي او په دې شعرم دا ایمان مضبوطیږي چې زاغان کې ناست په سرد سروي تو تیان تلان د ځان ویرونا کوي زاغان کې ناست په سرد سروي تو تیان تلان د ځان ویرونا کوي رزیلال پاسی عبدالعظیم په شریفانو اعتراض نہ کوي زاغان کې ناست په سرد سروي وګورستا په ملک
د حکومت په منصب ټول زاغان ناست ار یو چتی ګوره د خټو ګوشتو دی زاغان کې ناست په سر د سروي تو تیان تلال د ځان ویرونا کوي رزلال پاسی عبدالعظیم په شریفانو اعتراض نہ کوي شرفا حیانات دیندار او معزز د زمانه چي دي ار رزلان غنلې او رزلان د زمانه چي دي شریفان غنلې پروندل ته ډبګرای نه چا جنې تختولې ویلی او دواله کان رالو جنې په موټر کې واچولې وې تخت اته ورځو کې د ګلبهار نه یو تختولې نو یو افسر ماته وی وګوره جی دا شرافت ته چې دا جنې او تختوله ما ښا الکانو هو ناروا وکړه شرافت نه ده دا شرافت ته چې دا کچنې د چالور دا وباره رئیس ته دا ها دا شرافت ته ځوان جنې یوازې سرکو تر استل دا شرافت ته اولکانو چې و تختول نو دا شرافت نه خرا د شپې پټو تر پرې دی او که خرونو ورته څوي بیا خرونه ګرامه خرا سنبال کا ګلبار نه چې تختولې وا دوان دی نه د دې الک ور سره لین دی نو لکونه روپۍ د دې الک نه پړلې چې بیا کولو نه او تختول نو پیسې چې په مور او پلار خورې نو خو الک او چې بیا ور کول نه خراب شو او تختول یو کو کبه دیو تاسو پوه شئ دا خو دلته چونا یو ځای دی میچنای روډ باندې اندوانو به پکې لمبل کچرته یاد دي درته خدای خبر دا زه ورستی کا واما چې 99% د وجلو یې 99% خبره نه کوي سپاس خو یهود اندوانو په کې لمبل خزو نرو زمونږ دا مسلمانان بال ته دانو والا مریض به بوتلو چې چونای کې علم بوا نو دانی په خرخي کی یا د جوګنشا کې یو کوو اغه له به دا دانو والا مسلمانانو بوتل د اندوانو کوو نو دا به په کې لمبول رالم نو ا چونای کې اندوی پدې کې د آسان غړای د طرف یو سړی ته راغله چراغله د اندوانم دی او ځوان اندوی دی ا سړی چې کتلې دی په ورمنډه کړي دا چې ورمنډه کړي دا اندوانو ته आवाज وکړو چې اپنی گوڑی باندھو ہمارا گوڑا چوٹ گیا او ورمنډه کړي دا اندوای پښا کړي تختوړي الکه دا ولید ظالم بچي ما دوی ته ویلیو چې خپل اسپم سنباله کا ګوره زما اس در خلاص چې دوی خپل اسپ نه سنبالول دا زمون ملک نو عرض میں داو چې موږ نه انسانیت قوتو شرافت رانا قوتو حیا رانا قوتا غیرت رانا قوت په خدای قسم زما تدا افسوس نه دی چې قیامت کې سرمایدار او مالدار او نوابان دادی جهنم تلاړ شي
دا افسوس نه دی ما ته دا افسوس دی چې دا اوږي تږي نهار دی ولې جهنم ته لاړ شي کم چې شپه او ورځ مزدورۍ کوي بله ورځ مې تاسو وایئ په دې ملک کې د پالش نه زیاته ذلیله مزدوري بله شته ټول وایي پالش پردی کېړی ټوله ورځ پالش کوي دینه زیاته ذلیله مزدوري بله شته هغه پالشیانو وی سی آر په سر کړی د جمعې شپه وه کور ته اندازه وکړي نو ما ته یو شعر رایاد شو چې دا غریبان سرمایدارو خو مونږ بیړه تباه کړه په شرمونو مو شرمول او دې حرامیانو ته وګوره نو ما رحمان بابا یو ډاکټر ته ورغی چې زه بیمار یم هغه چې نه بزونی دو هغه ورته تا ته بله بیماری نشته د عشق بیماری ده درته که عشق نه توبه وباسې نو جوړ بشي هغه ورته عشق نه خو نه توبه کوم ویل چې نه توبه کې خدای دې نور بیمار کا ځه چې را روان شو نو خپل محبوب ته په تصور کې وایي چې ستا په عشق طبیب وایي ما رحمان تا ستا په عشق طبیب وایي ما رحمان تا خبردار چې د حال تر دا بتر وې ستا په عشق راته ډاکټر وې چې خدای دې د دینه بتر دا ذلیل قوم چې د دینه بدتر شي نو نور دا هغه رساله د زمانه راشي چې وخم درتا دا هغه خلق په کور کې دم توبونه او کنجر توبونه چې په کوم خلقو د اسلام جنډې ولاړي او شپه ورځ د اسلام چغې وهي هغه خلقو کې درته دا اورېدو درته نه وایي په خدای قسم چې د یو ډېر لوی خطیب لوی په ګنټو سیرت رسول باندې بیان کولو والا بیمارو تپوس ته ورغلو چې په کمره کې مې وکتل نو ټي وي پرته وه مالدا ولی ویل اس سے کبھی کبھی میں خبریں سنا کرتا ہوں یا طبیعت ناساز ہوتی ہے تو اس سے ذرا طبیعت کو بہلا لیتا ہے زچری دا اورېدو خبرې نه کوي اسه د کفر په غونډاري څوک نه وټو دا د لیدو ده نارد مداو عزیزان چې مونږ کې انسانیت به ال راځي چې مونږه ځان خاور مونږ کې حیا راشي زمون کورونو کې حیا راشي زمون خزو لونو کې حیا راشي الا به مونږ انسانان کې اوس مونږ انسانان نه یو پاکستان کی انسانیت لٹے پاکستان خو غلدره ده اور طرف ته چیزی بوئی بدی درزی تاسو قتل ضیاء الحق لس کالا دا قوم په دوکه کې وساتلو لس کالا اسلام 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 ابل ورځ اعلان وکړو چې په اسلام راوستو کې زه ناکام شو نشم راوسته
اسلام ستا پلار نشی راوسته اسلام په دې ملک کراولی امریکا به راولی امریکا تا پریدینا نو تاو سیلانو کو لس کاله دا قوم په دوکا کې ساتي نو عزیزانو تاسو به نور خپل حشر ګورئ خپل انجام به ګورئ په دې ملک کې وګورئ هغه خلق تاسو ته پته ده لوی لوی خلق ګوښتوان دي په خبره نه پوهیږي دا پته ولګوئ چې کوثر نیازي روس